السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہرنو یو وڑو کے شانتی کی دے ویڈیو کلپ دے دا ویڈیو تاسو مگورے زیوم گورم ہم ددے نفس رازو زپ خپل کمنٹس ہم در کوم او تاسو پہ خپل کمنٹس را کئی ٹولم کرم مجید دے گورے خان نا گپ نئے تاسو یقین نکی کی زتا اس خیم خیر دے او گوری خپ خور کے بن بالکل بارانو نے پیشوی زیمونا او دی والے دے دا گوری دا زمو خو خشتہ قرآن مجید دے دا زمون قرآن مجید حال دے خا لتا سو گوری جی با کے دین دا لتا سو گوری خا دا زلکتا اس تخیمہ کا نا دیکھ ان شاء اللہ لگیا یو دا من ٹول را سپا کو ان شاء اللہ خور اب ہم رانا دا دین پا دکے گی ترا گلو دے سیلا دا گوری خا دا زمون دا قرآن مجید حال دے خا سلا یار چاہتا معافیو کی دا خلق دیر نا پویا دا ډیر کمکل خلق دی کنه کورم مجید څوک په داسې حال کې نه غورځي مونږ ډیر زیات ستړي یو په دې وخت کې ځکه چې زمون سمو دوله سمو ورځ دلته فراته یو ورته په شپو باندې یو د سویلر هم ټوله انشاء الله نن ماښام ته به یو د سویلر بلورو دا وګورئ جی دا کورم مجید دی ښه دا تاسو بنده دغه ځای نه دی خلکو را غورځولي تاسو وګورئ د دغه ځای نه والا داسې راغلی که نه ان دې ځای ته دې خلکو را غورځولي دي که نه او د دې پیسې حفاظت دی نو کړی دې خلکو ډبر یې په دغه چاڼه چولیو او چې کوم دی دغه ځای نه بیا شیخ ورکړو دلته کې بیا راله کړ هسته سیرین پی چولی دا بیا کړي تر سو دینه هم کسته حفاظت کېږي دا وګوره دا سپرے پې لګو که یار سپرےګانې پې لګو که بالکل داسې شوي چې دا خبرې کول ګنام دي خو بس چڼاش یې بالکل کړي دي بارانونو والی یې بالکل هغه هر چې بس ګوتې ور وړي زوی پیږي نورم رونو ویډیو مو کته د ټول ناول خو زه د دې رور ډیر زیات شکریا ادا کوم دا چې کوم خدمت کوي او د داسې چې کوم ملګری دی دوی چې کوم خدمت کوي نو الله دې تل آباد او خوشحاله لري الله دې آخرت خسته کی دا دنیا دې مولا الله خسته کی رونو د ټول ناول خو زه د رور ډیر زیات د خبرو د کار ډیر زیات قدر کوم او زه اپریشیټ کوم دې چې الله دې دغه شان دی کې تل آباد د خپل دین خدمت لپاره د خپل وطن خدمت لپاره د خپل پښتنو خدمت لپاره الله دې تل دغه شان آباد او بریالي وسه ډیره مننه رونو زه یو وړوکی شان پیغام په دې ویډیو باندې په دې ویډیو باره کې ریکارډ کوم ماشاءالله د کوم کسانو چې کوم ځای جوړ کړی دی دایم ډیر ښکلی ځای جوړ کړی خو صرف دوی نه یو غلطی دا شوې ده چې دوی بر چت نه دی اچولی که چېرې دوی بر چت اچولی وای وړه شان کړکۍ پرېخوستې وای نو هېڅکله به د قرآن شریفونو چې دی نو په دې باندې به دوړه نه وای ورغلی دا به بارانونو نه وای والی دا به دومره زوی په شوی نه وای خو بهر حال دوی خپل محنت کړی کوشش یې کړی خو صرف دغه یو چې دی غلطي چې شوې ده چې مطلب دې باندې چت نه دی اچولی زما اهمه خبره چې ده هغه دا د زړونو چې زم چې په هر ځای کې دی یا د تحصیل په سطح د ضلع په سطح یا د علاقې په سطح باندې دغه شان یو وړوکی شان دی کې کمره دې جوړه شي د قرآن شریفونو کم چې زوی په قرآن شریفونو په جماعتونو کې کورونو کې داسې پراته یي لکه بالکل څوک احتیاط نه کوي څوک ماشاءالله زمونږ پښتانه ډېر زیات په دین مین خلک دی خو ورونو زم چې دې لپاره په علاقه کې په کلی کې تحصیل په سطح باندې هم دغه شان دی کې وړوکي وړوکي کمرې جوړې شي نو ان شاء الله زمونږ بهتره وي چې قرآن شریفونه پکې محفوظ پراته وي او بیا هم دا زمونږ کمرونه چې د دې قرآن شریفونو خدمت کوي او دا ګرځي زه به درته یو خبر وکړم په دې تیمرګره کې د څه وخت مخکې دغه شان دی کې په دې دا کم د بجلی ستنې چې دي په دې باندې یو وړوکی شان ټیمګیا به لګېدلی او په هغې به لیکلي دا و چې مطلب دلته کې تاسو ته داسې پاڼه میلاو شي چې په هغې باندې نبی علیه الصلات والسلام یا کلام لیکلی شوی یا حدیث لیکلی شوی یا د الله نوم وي دا پاڼه راخلی او دې کې ورغورځوئ دې کې ورغورځوئ نو دا به محفوظ پرته وي نو هغه بے قدري چې کومه ده هغه کم دغه چې دی هغه به بالکل نه کیږي نو رونو زه هم چې په هر ځای کې دغه شان دی کې وشي نو زه به وایم چې دا به ډېره بهتره وي او کوشش به کوم چې زه د خپل کلي هر یو سړی د خپل کلي ذمواري واخلي او دغه شان قرآن شریفونو له وړه وړه کوډګۍ جوړ کړي او ښه محفوظ ځای ولا جوړ کړي ښه ښکلی ځان لپاره موږ څومره کوشش کوو څومره ښکلي ښکلي ځینه جوړو نو زه وایم چې موږ د قرآن شریفونو لپاره هم دغه شان یو ښکلي کمره جوړه کړو
او دا کوم چیز ضعیف قران شریفونه دی او دا پکې محفوظ پراته وي نو دا ډیره بهتر وي علاقې خلق بوله راوړي کوم پانه وي پای باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نوم یا به کلام یا به حدیث وي دغه شان د دین سره ریلیټډ نور پچې دغه شان څومره کلامونه وي سوي هغه په لیکل شوی هغه راوړي او خمزیدار او خولي په یو ځای کې دی نو زم چې د قران شریف قدر وکي دا په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې اخیری کتاب دی د دې قدر وکي دا زمونږ د پاره یو داسې عظیم کتاب دی چې دا زمونږ د جنت سله ده او موږ د خپل د جنت قدر وکړو نو کوشش وکړئ چې د قرآن شریف د پاره ښکلې ښکلې ځینې او انشاءالله زه به کوشش کوم چې کلی ته لاړم یا د دې ځای نه زه کوشش کوم چې انشاءالله د خپل کلي کې او دا ویډیو به هم درسره شیر کوم چې د خپل کلي کې دغه شان د قرآن شریفونو لپاره نو زه وایم چې هر سړی دې دغه شان کوشش وکړي چې په خپل کلي کې د قرآن شریفونو لپاره وړه وړه کوډګۍ جوړه کړي او انشاءالله دا به زما کوشش وي چې زه کلي ته څنګه هم لاړم نو زه به کوشش کوم چې ښکلي شانته کې کمره جوړه کړم د قرآن شریفونو لپاره او دا کم د کلي خلک دي علاقې خلک دي دا ټول ولې راوړي قرآن شریفونو محفوظ پراته وي هر یو سړی دې خپل ځان سره دا عهد او وعده وکړي انشاءالله زه وایم چې هر یو کار ټکېدای شي هر یو کار کېدای شي خو د خپل ځان لومبی چې انسان خپل ځان چینج کی او خپل ځان کې بدلون راولي هغه نه پس په کور کې بدلون راځي هغه نه پس په علاقې کې راځي په رشتہ دارو کې به راځي هغه نه پس په صوبه کې راځي هغه نه پس په ملک کې راځي نو زموږ چې هر یو کس دغه شان کې کوشش وکي نو الله رب العزت په دې منګله اجر هم راکي او الله رب العزت په منګله رب العزت چې منګله کوم عظیم کتاب راکړي د دې موږ خپل قدر وکړو نو زموږ دا ویډیو د سره مخکې شیر کې ټولو نو ته ورسوي ان شاء الله د بلې ویډیو انتظار